غزال ده غزال نه مخکې څه شعرونه دي بیا مې مړې جذبې راپورته شوي دي بیا مې مړې جذبې راپورته شوي دي او چغې مې تر خولې راپورته شوي دي شعر ده چې زړه مې ګناهونو قتل کړی دی زړه مې ګناهونو قتل کړی دی اوس پکې توبې راپورته شوي دي زړه مې ګناهونو قتل کړی دی اوس پکې توبې راپورته شوي دي ترقی وکړه پټي خزاني راپور تشوي دي خیال کوم ملنګ پکې غیر مشي خیال کوم ملنګ پکې غیر لشي اوس دې فتنې راپور تشوي دي بیا وای خیال کوم ملنګ پکې غیر نشي خیال کوم ملنګ پکې غیر نشي اوس دې فتنې راپور تشوي دي ډیر مننه ملنګ صاحب خو ملنګ صاحب موږ داسې اورېدلی دي چې دا ترنم غزال ډېر په زړه پورې ده ته موږ سره یو غزال ترنم کې شریک کړي نو موږ به ډېره مننه وکړو دا تاسو په خواهش باندې دا په ترنم کې وزای ته یو پېښ کړو د پښتونخوا په هر یو ګوټ کې مې تویږي وینې د پښتونخوا په هر یو ګوټ کې مې تویږي وینې زما د زړه د پر هرونو ناس سیږي وینې زکه د زړه د پر هرونو مې سسیږي وینې د پښتونخوا په هر یو ګوټ کې مې تویږي وینې د پښتونخوا په هر یو ګوټ کې مې تویږي وینې زما د زړه د پر هرونو ناس سیږي وینې زما د زړه د پر هرونو ناس سیږي وینې دا چې د ټولې دنیا سترګې پښتنو تشولې دا چې د ټولې دنیا سترګې پښتنو تشولې دا چې د ټولې دنیا سترګې پښتنو تشولې دلته روزګار د وینو شتا دلته خرڅېږي وینې دلته روزګار د وینو شتا دلته خرڅېږي وینې زما د زړه د پر هرونو ناس سیږي وینې دا زچ هر وخت جړا کوم ویر کوم دا زچ هر وخت جړا کوم ویر کوم دا زچ هر وخت جړا کوم ویر کوم د پی خبر د ماشومان می یادی کی وینې د پی خبر د ماشومان می یادی کی وینې زما د زړه د پر هرونو ناس سیږي وینې زما د زړه د پر هرونو ناس سیږي وینې چې د احمد او د الیاس جمی رنگین وی پرې چې د احمد او د الیاس جمی رنگین وی پرې چې د احمد او د الیاس جمی رنگین وی پرې زئی کډیر هیروم نمی هریږي وینې زئی کډیر هیروم نمی هریږي وینې زما د زړه د پر هرونو ناس سیږي وینې زما د زړه د پر هرونو ناس سیږي وینې د پښتونخوا په هر یو ګوټ کې مې تویږي وینې زما د زړه د پر هرونو ناس سیږي وینې کوندې ملنګ دې احساسات او مې جذبې ژوند دې کړم کوندې ملنګ دې احساسات او مې جذبې ژوند دې کړم کوندې ملنګ دې احساسات او مې جذبې ژوند دې کړم ته چې احساس نه لرې سنگ بدې تو دې گی وینې ته چې احساس نه لرې سنگ بدې تو دې گی وینې زما د زړه د پر هرونو ناس سیږي وینې د پښتونخوا په هر یو ګوټ کې مې تویږي وینې د پښتونخوا په هر یو ګوټ کې مې تویږي وینې
زما د زړه د پر هرونو ناسسیږي ویني زما د زړه د پر هرونو ناسسیږي ویني زما د زړه د پر هرونو ناسسیږي ویني ډیر مننه ملنګ صاحب چې تاسو نن دومره په زړه پورې غزل او سنجیده نظم اورئ تاسو موږ ډیره مننه کوو لوڼه مینهولو دا ورحم بدشاه ملنګ صاحب چې تاسو یې نه ښایسته نظم سنجیده نظم اورئ موږ ته خو ډېر خوند روښیان ګرم چې تاسو ته به خوند ډېر دي نو د مخته پروګرام پورې خپل ګران ورور ته اجازت ورکړئ چې چېرته کې وئ خوشحاله بود بریالي اوسئ د آس پاس نږدې صفایي خیال ساتئ خپل ځان هم خیال ساتئ